بسم الله الرحمن الرحیم 18 نمبر لیکچر او نننه موږ سره پیږي کریکټریسټیک اف ساوند یو څو خصوصیات دي کریکټریسټیکس دي چې دا غي په بنیاد باندې موږ مختلف قسمه ساوندونه ستدي هغه په منځ کې ډیفرنشیشن کوي فرق واځي کوي څنګه فرق واځي کوي شو دغه اوس موږ دا څلور کسان موږ خبرې کو یو کس موږ ابزرویشن کې هغه ډایرکټ پته لګي چې کوم کس دا په پلانیا واځي په پلانیا یو جنې دا یو الګ ته په یو ځای ولاړ خبرې کی دریم ابزر ولا ما چیرې کو هغه ما بیخي سترګې په اوترل دوه خبرې کې هغه سوي دا جنې واځي دا الګ واځي دا فرق چې موږ واځي کو دا یو د ساوند یو څو خصوصیات دي نن هغه خصوصیات تاسو په بوکس کې دا خصوصیات درې یو ځای لیکل دي اصلورم دا جدا ټاپک جوړ کړی دا څلور خصوصیات اصل کې سړي یو د پیچو یو د لاودنس یو د کوالټي او څلورم چې هغه هم ساوند انټنسټي هغه د جدا لیکل ټیک شو هغه جدا ډیسکس کو نن درې خصوصیات ډیسکس کو ایک نمبر راځو پیچ موږ سره د ساوند داسې خصوصیت ته چې هغه د شریل ساوند او د ګریو ساوند په منځ کې هغه ډیفرنشیشن کوي ډیسټینګویش کوي خبرونه پوه شو شریل ساوند څه ته وایي هغه د نری اواز هغه سړي باندې بدلو سړي په وګونو ته نږدې شي د قسم اواز کنه سړي په وګونو سره وګونه نشته مثال په توګه د ماشومانو او زنانو اواز شي او سړي په وخت کې تیز خبرې کوي چې وبا سیمه سره بدلي په مقابله کې چې سړی تیز خبرې کوي کنه نه هغه بیا دومره بد سلیمن نه وي ګریو سي درنه اواز سنجیده اواز شي کوي ناروغ سړی کا د خزو او د ماشومانو اواز چې هغه نری نری سي په وګونی پکې نه اوس تیز کې ځان په خبره پوه اوس د پیچ disturbance shrill sound from the grave sound اوس دې کې د چلی د لوننې خصوصیت چې کوم loudness دا دلته د دوه ساوندونه دي دا دوه کسان مثال په تور ولول یو کس دار یو کس په سیم فاصله باندې یو شانت کې امپلیټیوډ سره आवाज وشته یو شانت کې لاودنس سره आवाज وشته یو شانت کې امپلیټیوډ سره مطلب یو شانت کې لاودنس سره आवाज وشته دې کې بل ابزر ولول دته نو دوی چې دا یو شریل आवाज دی ولې دا ګریو وال حالانکه د دوه امپلیټیوډ سره یو شانت دی امپلیټیوډ سره یو شانت دی او هغه وجود د ډیفرنشیشن اوس د څه په بنیاد باندې کې په کوم کریکټریسټیک په بنیاد باندې چې هغه ته ورکیږي اوس د دې ټولو اصل کې ګراف کې فرق دی ګراف کې د فرق نه یو کې د چل کې پر شریل ساوند کې او په ګریو ساوند کې ګریو ساوند کې فرض کړه د دې جنا د دوه امپلیټیوډ ټیک شو هاف سایکل په دې کې راځي ټیک شو بلدار اوس موږ سره ته یو دوست یو کرست یو نه بلکې یو نیم دوست یو کرست دو کرست یو دا پوره شو نیم پکې دار بل کرست نشته کا نو موږ سره فریکوئنسي شو 1.5 ټیک شو دا سره پر راغی فرض کا د ګریو ساوند لپاره سره پر راغی ګریو ساوند لپاره اوس د شریل ساوند لپاره ګوره په سیم امپلیټیوډ باندې دا امپلیټیوډ دی دا فرض کو 1 سنټي میټر مثال په تور نو په 1 سنټي میټر باندې د قشنت کې امپلیټیوډ هاف سایکل دا ټیک شو بل هاف سایکل دا بل سره دا وسی اوس موږ سره نمبر اف یوست ګوره یو خدا شو دو دا شو موږ سره فریکوئنسي سره را شاور سره 2 هرتز خبرونه پوه شو د دوه په منځ کې فرق سره راغی د فریکوئنسي د یو فریکوئنسي سي 1.5 مطلب د شریل ساوند چې کوم زنانه او خبرې کوي په سیم امپلیټیوډ سره اقا شاند کې امپلیټیوډ سره سړی خبرې کوي نو د هغه ساوند سي هغه نمبر اف وایبریشن ان پر سیکنډ کې زیات نه زیات پوره کوي او سړی هغه کم سے کم پوره کوي دا هغه د وجنا چلو شي یو اواز شل چې اول څه شي دوی مثال ورکړل تاسو په کتاب کې
تاسو په کتاب کې مثال یې سور کړل هغه نه مخکې ګورئ دا پچ چې دی دا په سمن ډیپند کوي پچ ډیپند کوي په فریکوینسي باندې په سمني فریکوینسي باندې ډیپندز دا ځان سره یاد ساتئ ډیپندز آن what په فریکوینسي نو چې څونه فریکوینسي صحیح ګریټر زیاتې لارجر نو موږ سره په پچ سي شاباش ګریټر نو چې پچ موږ سره ګریټر نو موږ سره به आवाज هغه وسی شریل نسبت شي بکی هغه وسی هغه به ګریټر او دا خبره مونږ ټکی چې څونه موږ سره فریکوینسي سي کمی پچ په کمی او عمره ګریوند سیوای شریل نسبت کمی په आवाज د دې یو وضاحت کړل تاسو په کتاب کې په آسان اگزامپل دوی لګیدلی دا یو ټایر راغسته د بایسیکل د سایکل یو ټایر راغسته دی بایسیکل ټایر ته دلته یو کارډبورډ د کاغذ یو ټوکړه وتا ته کړل او دغه روټیشن ورکړل نو دغه روټیشن ورکړل په یو سپیډ سره نو دا ټایر تاوی وایبریشن پورا کوي په سټیم نو چې دا تاوی د دې کارډبورډ نه आवाज پیدا کوي هغه مونږ نو بیا دویم کیس کې څه کړل د دې بایسیکل د روټیشن چې دا کیس کړل انګولر ویلاسټي ورته ذکرل نو نمبر اف وایبریشن چې په پر سکند کې هغه انکریز شي نو نمبر اف وایبریشن چې په پر سکند کې زیاتې کې څه زیاتې فریکوینسي نو چې فریکوینسي زیاتې شي تاسو دلته واضح هوونه د دې کارډبورډ نشو سواز دي هغه نه شرل نسبت په خپل سوا دي تاسو ولیدلی اکثر نو د دې ځنم ایکسپریمنټلی پروف کړه چې فریکوینسي زیاتې پچ سیوا کې پچ سیوا چې موږ شرلنس اف د ساوند زیاتې دا موږ سره سو شاباش یا موږ سره پچ خبره نه پوه شوي اوس راځو دویم کریکټریسټیک دویم کریکټریسټیک موږ سره دی هغه دی لاودنس سره موږ سره لاودنس موږ سره د ساوند هر هغه خصوصیت چې د هغه په بنیاد باندې مونږه لاود ساوند چې دی دا ډیفرنشیټ کو د فینټ ساوند خبره نه پوه شوي اوس په دلته موږ ګور دلته لاودنس سیم په پچ کې دیږي کې فریکوینسي سیم نه پچ سیم دی او هغه په وجود یو اواز چې هغه لاود دی بل اواز دی فین لکه مونږ اوس زو تاسو ته دیګم تاسو ماته نږدې نه سره نو زه دونه تیز اواز نه غواړم خو د دې په مقابله کې فرض کړه زه مکمل کلاس کې په سکول کالج کې دا لیکچر ما کوي نو ما وچل کو ما خپل لاودنس سیوا کو لاودنس ما ولې سیوا کو ما وداوی چې څو لکان مخکې ناس دي سمونځ کې ناس څه شاته ناس چې زما د اواز هر یو کس ته ورسې صفاوره نو لاودنس دویم خصوصیت دی چې د دې په بنیاد باندې مونږه لاود ساوند او فینټ ساوند چې هغه باندې ډیفرنٹ لاود ساوند تیز اواز فینټ ساوند کمزور اواز خبره نه پوه شوي د لاودنس بیا موږ سره ډیپند کوي لاودنس په یو څو خبرو باندې دا د فریکوینسي سي سیم دی د سیم فریکوینسي خبره پوه شوي لاودنس ډیپند کوي په یو څو خبرو باندې ټولونه 1 نمبر موږ سره راځي 1 نمبر هغه د موږ سره امپلیټیوډ اف وایبریټینګ باډي 1 نمبر خبره سره امپلیټیوډ اف دی وایبریټینګ باډي چې څونه وایبریټینګ باډي امپلیټیوډ زیاتو هغه موږ سره سي لاودنس پسې وای आवाज به لاود خبره نه پوه شوي مثال په توګه موږ ګراف وباسم ګورئ وتا اف سیم فریکوینسي د پاره ټیک شو اف سیم جو موږ سره یو ساوند ګورئ وتا دا غو امپلیټیوډ دی دا څه فریکوینسي موږ سره 1.5 اف سیم 1.5 فریکوینسي د پاره فریکوینسي ودا ته موږ سره سیم وکړه ټیک شو ګراف دې طرف ته ځه سفر نه کوي دې طرف ته ځه دې طرف ته frequency को मुझे साथ तो सेम ही क्या मुझे सब सब बदली amplitude को बदली सब बदली amplitude मिला frequency तो और किस तरह 1.5 जब amplitude कम दे जब amplitude से जब amplitude ज़्यादा जब amplitude से कम दे नो दाम सारा शो the loud sound अपार और दाम सारा शो शाबाश the faint sound अपार शो the faint sound मतलब शो loudness is directly proportional to amplitude square amplitude square directly proportional. Chimunga
چې مونږه سکو شاباش امپلیټیوډ 2 ټایم زیاتو نو مونږ سره لاودنس 4 ټایم زیاتېږي که چې سکویر پوینټ ته کلیئر شو په دې خبره باندې پوه شوئ ټیک شو دویم ډیپینډنس چې د دې د ایریا اف دی وایبریټینګ باډي ایریا اف دی وایبریټینګ باډي دویم ډیپینډنس په سم دي کوي دا کومه باډي نه چې تاسو ساوند پروډوس کوي ایریا اف دی وای دا ما شارټکټ کې لیکو ایریا اف دی وایبریټینګ باډي دا کومه باډي چې تاسو ساوند پیدا کوي کومه باډي چې تاسو وایبریټ کوي د د سونه ایریا ما وایبریټ کړي نو چې سونه ایریا موږ زیاته وایبریټ کړه او موږ سره لاودنس زیاتی مثال په تور باندې ګوره مثال په تور باندې دا مال کړی ایریا موږ سردار زه دا وایبریټ کوم موږ سره دا आवाज دی مې دا کی تاسو اوره د دې په مقابله کې کتاب چې زه په دقه باندې په دقه امپلیټیوډ باندې زه کوم وایبریټ کوم نو د دې نه आवाज لاود پیدا کی ګوره ولی وجه سره چې د دې ایریا چې دا هغه زیاته ده د دې ایریا سره کم ده دوه کې مین ډیفرنس څه پیژنئ دریم د دې تعلق دی سره ډیپندنس دی په سمندي ایریا ډیسټنس باندې ډیسټنس فرام وایبریټینګ باډي یا فرام د سورس اف ساوند نو موږ سره وایبریټینګ باډي ده سورس اف ساوند اوس دا په تا باندې ډیپند چې مونږه وایبریټینګ ایریا باډي نه په څونه فاصله باندې ولاړ چې مونږه د وایبریټینګ باډي نه په څونه فاصله باندې ولاړ نو چې څونه مونږ لري ولاړ او نو مونږ ته فینټ आवाज لاودنس په کمی دا وایي او چې څونه ته نږدې کیږو هم خبره د دې خنو دا ایکسپلینیشن د ضرورت نشته خو ځان سره یو خبره یاد ساتئ لاودنس مونږ سره انورسلی پروپورشنل فرام دی distance from the source of the sound. That is proportional to the square of amplitude or the inversely proportional. Saloram sara point dazi material. Saloram sara dazi material through which sound is turning or propagating. خبره وشوي دې خبره پوه شوي the material through which the sound is traveling یا propagate اوس هغه موږ ویلو sound سره mechanical wave دی نو چې sound سره mechanical wave دی نو د traveling یا propagation لپاره موږ سره د material medium ضرورت دی اوس sound چې دی په د traveling چې دی هغه په مختلف medium کې مختلفي په سالډ کې یو شانت کې په ګیسز کې بل شانت کې خبره نه پوه شوي په سالډ کې یو شانت کې په ګیسز کې بل شانت کې په لیکوډ کې بل شانت کې ټیک شو نو په هغه باندې ډیپند کوي نو په کوم کې چې مطلب د سپیډ زیات او نو موږ په هغه میډیم کې وګورم ساوند چې هغه بل لاوت او په کوم کې چې سپیډ کمی شو موږ ته بسر راځي فین پرل ایریا کې یو خبره ده سبل د دې آسان مثال دا یو تاسو ډول واغس جو ډولاک واغس ډول خو موږ سره غټي ډولاک سي د څنګه جمال کړو دغه مثال ماغه نو په سیم امپلیټیوډ سره تاسو ډول ځکوي وایبریټ کوي پاک امپلیټیوډ سره تاسو ډولاک څه کوي وایبریټ کوي نو ډول نو لاود ساوند پیدا کیږي بل نو فین ساوند پیدا کیږي خبره ده پوه شو بیا د امپلیټیوډ لپاره چې دوی اکټیویټي کړل هغه اکټیویټي 10 تاسو په بوک کې هغه منځن پوهه دغه دل دا ډیکس ته په دې باندې یو رولر غسته پیمانه غسته د دې د پیمانه شره په سمن سیټ کړل په یو هیوی کتاب باندې دای دلته وایبریټ کول شروع کړل د دې نه ساوند پیدا شي بیا د دې امپلیټیوډ زیات کړل سره مطلب چې څونه زې امپلیټیوډ زیاتو څونه هارډ وایبریټ کوم نو موږ سره کیږي د دې आवाज چې د هغه لاودنس سیوا شي خبره نه پوه شوي دا موږ سره دریم نمبر موږ سره راځي دریم نمبر ځینې وخت کې دسی دریم موږ سره چې کوم خصوصیت ته ته لکه کوالټي سو کوالټي تعلق شي د میوزیکل ساوند سره زیات دی څه سره دی ځینې وخت کې موږ سره تاسو د کله پاسه نه دوه تاسو ګورئ په یو کې موږ سره of same loudness دو ساوندونو loudness سیم هغه به وجود مونږ وی یو شرل ساوندبل ګریو ساوند بل مونږ دا وی
چې دوه ساوندونو اف سیم فریکوینسي هغه وجود مونږ وشي یو لاود ساوند ډبل فین ساوند دلته بس دواړه به سیم لاودنس هم سیم فریکوینسي به هم سیم هغه وجود مونږ هغه دواړه ساوندونه شدي د یو بل نه ډیفرنشیټ کوو نو چې اف سیم فریکوینسي اف لاودنس د دوه ساوندونو هغه وجود د دوه ساوندونو په منځ کې شمونږه ډیفرنشیشن کوو د ساوند په کوم کریکټریسټک یا پراپرټي په بنیاد باندې د ساوند د څه قسمه کریکټریسټک یا پراپرټي ته ویل کېږي کوالټي مثال پته ونی یو ګیټار وږي او پاک ټیم باندې یو ستار غږی تاسو خو دواړه ځل دي تیاره کمره یو کس نه تاسو کړه هغه ګټ نه کوم आवाज وځي د دې ګټ نه کوم आवाज وځي دوه کسان نه په کمرې په مختلف ګټو تاسو په منځ کې ناسې پتیاره کې تاسو وای د دې ګټ نه د ستاره आवाज وځي د دې ګټ نه د رباب आवाज وځي یا ګیټار आवाज وځي خبرونه پوه شوي پیګه په اوس دا الته خدا ټیک شو چې اف سیم لاودنس هغه وجود فرق واضح کو سبب بنیاد باندې فریکوئنسي بدلوا اف سیم فریکوئنسي د سبب بنیاد باندې فرق واضح کو لاودنس بدلو دیږي کې دواړه سیم دي نو موږ یو دا فرق موږ سبب د حاصل کو نو موږ یو د دوه ګراف بدلې دلته دا صحیح هر صحیح سیم لاودنس سیم امپلیټیوډ سیم فریکوئنسي سیم خو صحیح بدلی دا ګراف شي د دوړو ډیفرنٹ صحیح مثال ته ګورئ زه دو ګرافونه وباسم یو ګراف مو وباسم فرض کړه د ستار د پاره سیم لاودنس او سیم فریکوئنسي دا موږ سره د شراله دا امپلیټیوډ شو فریکوئنسي شو 1.5 دا شانت کې بل ګراف زو وباسم د فرض کا ستار یا دا ستار شو غره باب شو ګورو هغه کې چې دې زموږ شو دا ګډوډ لګ راځي ٹھیک ده خبرونه پوي گئے اوس تاسو دې ټول ته ګورئ دا موږ سره شاباش دا موږ سره د یو میوزیکل انسټرومنت ګراف ته دیږي کې دا امپلیټیوډ د فرض کا 1 سنټی میټر دی دا امپلیټیوډ د 1 سنټی میټر دی 1 سنټی میټر دی دا 1 سنټی میټر شو دا 1 سنټی میټر شو دا ټوټل موږ سره 1 سنټی میټر خبرونه پوي گئے اوس لاودنس سیم دی मतलब एम्पलीट्यूड सेम शो को लाउडनेस सेम शो करा फ्रीक्वेंसी द दिम 1.5 ته د 1.5 خو موږ سره د ګراف هغه سټرکچر بدلې دلته موږ ګورې دلته لګونې د څه شی او د سایډونو د څه شی نو فارس څه دي کې یس سر پک شو نو د ساوند هر هغه خصوصیت چې د غي په بنیاد باندې موږ د څه دوه ساوندونو په منځ کې ډیفرنشیشن کولای شو چې دا غو پچ او لاودنس سیم پک شو دی خصوصیت ته لکېږي کوالټي دې ته څه لکېږي کوالټي دا هم سره کریکټریسټک اف ساوند سبا به ان شاء الله ساوند انټنسټي یا انټنسټي اف ساوند ډسکس